سلامونه درنو سره هله د شي جوړ ورو مې دوستانو له انګلیش کنورسیشن لپاره مې خپل اپلیکیشن اوریدم دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړ د استفاده وکړ دوستانو یو خپل اپلیکیشن دی تاسو مثال ډیلی لایف ورځنی ژوند یو سمول دا یو انتخاب کړی دی دوستانو تاسو به لږ څه انتظار ورته وکړئ چې دا را ډاونلوډ شي پلیز وایټ ټو ډاونلوډ فایلز دا دی دوستانو دلته داسې کلیک کوئ هاي کیرول ډیډ یو ګیټ ا نیو کار Hi, Jane. No, this is a rental car. I was in an auto accident yesterday. Are you okay? The sound of the application is not going to be able to get this. I'm going to say that I'm going to be able to get this. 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 I'm going to be able to get نو هله چې دا ویډیو مخرسه وي دا اپلیکیشن لینک هم تاسو ته ډیسکریپشن کې اندر کړی او تاسو هم کولای شئ چې انګلیش کنورسیشن سرچ کې په پلی سٹور کې لاغ دې سره ډاونلوډ کی جین هاو واز سکول ټوډي مام اټ واز فن آی میډ ا نیو فرند دټس نایس واټس هر نیم از سندی از شی نیو ټی دا د خپل اپلیکیشن دوستانو چینل سره سبسکرایب کړئ